قد وړوکې د خلک را پورې خاندي وظیفه را کوي. نو اکرام الله صاحب داسې ده چې تاسو د 11 بار بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم 11 بار به بسم الله وای او بیا هغه نه بعد به 11 بار تاسو د سورت یوسف اولنې آیات وای بیا 11 بار بسم الله وای او بیا 11 بار د سورت یوسف آیات وای او داسې هم ویلې شي چې 11 بار بسم الله وای او یو ځل د سورت یوسف آیات وای بیا یو ځل 11 بار بسم الله وای بسم الله الرحمن الرحیم او یو ځل چې دا سورت یوسف آیات وای نو دا 11 بار بسم الله ویل دي 11 ځل او د هر ځلې د 11 بار بسم الله نه بعد یو ځلې د سورت یوسف اولنۍ آیات ویل دي یو ځلې ویلې شي او 11 بارې هم ویلې شي ټیم ته تاسو ګورئ نو دا د دې لپاره وظیفه ده.